हमारा सिंह बच्ची तो दुकान ख्याल कवा और जब पूर्त यो उसको मुना यो समा दुकान ख्याल साता खा बच्ची अमुना min daga rawal dia kira बाबा की तो जरूरत हो खर्च कड़ी हुई तू जो पैसे वे सलीमा बच्ची हमें ताला rawal नहीं चता अमुना सके सबक में बाबा समुद्र बाजा और सोमरा खस्ता वे देखिए हर रोजाना धमाकी की चितावली बच्ची واقعي چې زمونږ باجوړ ډېر ښکلی ښار دی خو ټول چل پښتون هوته دی صرف پښتون مري بابا چې د خیر غټ شم تعلیم وکم نو زه به پولیس افسر جوړم شاباس بچي شاباس زما تا نو دغه امید و د پولیس افسر چې خیر جوړ شي نو د دې ټول باجوړ به ته خدمت کې او ان شاء الله ستا په وجه به کخینې دماکې هم کمیږي انشاءالله بابا زه به ستا دا خواب خامخا پوره کړم تا والا بچي تا امر وکړه دا د صحت دپاره ډېر ښه څیز دی بابا صحت هم ډېر ښه څیز دی خو راځه چې لږ ورزش وکړو ښه راځه راځه ورزش وکړو راځه بچي دونه لا کمزورې نه یم لږه بچي دونه کمزورې نه یم لږ صبر وکړه اوس په دې پته لګي ځه رډي بچي په ورزش او په منډه کې څوک ام نه خوري ام غوزار کا بابا تا ما سره شل کاله خواري وکړه زه د ستا ډېر زیات مشکور یم خدای یو ارمان مې دی په زړه دا ټیسټ مې ورکړی دی او دعا راته کوه چې دې ټیسټ کې مې الله پاس کړي چې زه ستاسو زندګي بدله کړم او د دې خپل باجوړ خدمت وکړم سلیم خانه بچي سلیم خانه بچي د دې ورځې دپاره زه ډېر ارمان یم او د خیره تعلیم دې پوره کړ زما دعا د سره ده چې خدای دې په خپل مقصد کې کامیاب کا ځکه چې د دې باجوړ دې غرونو لارو کوڅو ډېر وژړل ډېر مړي پکې وشو بچي د باجوړ د دې ټول وطن به ته
خدمت کې بچي د مور پلار دعاګانې رد کیږي نه زما دعاګانې به رنګ راوړي انشاءالله چې ستا په زړه څه خواهش شي به خدای پوره کوي بابا بس دعاګانې کوي د AC دپاره مې ټیسټ ورکړی زه به د باجوړ اسسټنټ کمشنر جوړېږم ماشاءالله او انشاءالله زه به د خپل باجوړ او د مور پلار ټول ارمانونه پوره کوم بچي په الله ګران شي خو بس دی بچي ډېرې منډې مې په ژوند کې ووالې اوس زه غواړم چې بس ته نوکر شي ته ناست او زه خورم او ستا په سر سره ډولې ووینم سره بنارسې ووینم او زیره ووینم بچي بچي سلامونه منی پرابلم منی ویم پیسې تاسو چال کې او نور کار زما دی دومره دماکې بلې خوش علاقو کې وکم چې خلک په مړو راټولولو ستړي شي سلیم خان بچي مې ډېر ناوخته کړ دا رکشه به کله وباسي سلام بچي دې ناوخته کړ دا رکشه به دې ایستې وه کله بابا نن رکشه نشم وښکلی بچي زمونږ د کلي هغه مولانا خانزیب یې ویشتو قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون بچي خانزي مولانا صاحب خو د چا سره دشمني نه وه چا ویشته بابا بس نامعلوم افراد ورکوي نامعلوم افراد يا رب العزت يا رب العزت مولایانم ته پاتې نشو خانزیب مولانا صاحب خو یو پاک سړی و د دین لارښودونکی سړی و د احادیثو سړی و دا ظلم چا وکړ یا په باجوړ کې د وینو سیلاب راغی دا خلک به زمونږ دا پښتانه کله پرېږدي کله به زمونږ دا پښتانه پرېږدي کله به پرېږدي بابا ما چې کوم ټیسټ ورکړو ستاسو دعاګانو رنګ روړو ما پسې اډر راغی اسسټنټ کمشنر ولګېدم یا الله ستا لاک لاک شکر دی بچی بچی ډېره مننه بچی ډېره یا الله ستا شکریه خدایا یا الله ستا شکریه بچی د خپل باجوړ د خپلو پښتنو په خدمت کې ما حلاله ګټلې ده ما په ګاډۍ باندې پتا سبق ویلی دی ما سبزی خرڅ کړي دي ما فروټ خرڅ کړي دي او پتا مې په حق حلالو باندې پتا تعلیم کړي دي بچي چې کور ته یو روپۍ هم حرام راونړې بچي که په دې باجوړ قربان شي ما دې باجوړ ته بخلې خو د خپلو بچو په شان به د دې باجوړ خدمت کې بچي آفرین شه بچي قربان دې شم زما په خبره خو پوه شوې که نه بلکل بابا زه بچي زه به ستا فخر جوړېږم خوشحاله شي بچي زه ډیوټۍ له ځان رسوم بچي یا الله ستا لاک لاک شکر یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې زما سلیم بچی دی اسسټنټ کمشنر په باجوړ لګو یا الله د باجوړ مل شي خدایا
या अल्लाह शुक्र दे खुदाया ढेर शुक्र सब्जी का तैयार देख लो पकड़ ना मुला खो यो मामूली सड़े हो ځکه دیکه شو دا خو د باجوړ ایسی دی ایسی پورا شوړه به پکاري پورا شوړه دړه سره څه معمولي سړی نه دی د باجوړ ایسی دی ایسی څومره پیسې پوره 50 کروڑه روپۍ به راکې علي به یې د مخې نه لرکوم او هغه هم نغد چغد نو ځوانه بیا پیشه چې کار دی وشو هاو ویم تور مخیه چې څومره زور درکې دی پیسې په خپله راځي څوک دی بابا دا ستا زوی سلیم خان دی په دماکه کې شهید شو زما زوی سلیم خان یا زویا تا خو سهار ډیوټۍ له تللی و د کور نه روغ جوړ تللی و سلیم خانه سلیم خانه د باجوړ په وینو کې تم رنګ شوي زویا سلیم خانه بچې زه دې چاته پرېږدم ته به سلیم خانه
सलीम खान बचे सलीम खान ताको वेच सबत बाजवळ खिदमत कम सबत बाजवळ दखल को खिदमत कम बचे तो नजर लाड़ी तो नजर लाड़ी ए खलको गवाओ से जमा बचे सलीम खान मरण दे दादा बाजवळ पखावर दे शहीद शो ए दत्यारो खलको तरसो बतासो द पोख्तनो विने त्वेवे तासो बस्तड़ी छे तासो पर टोपकुनो के बगोले खत्मी शी बमुना बदसरा खत्म शी खो पोख्तानन नशे खत्मौले دا غزور ورخور دا چې دا ستاسو په ګولو په دماکو نه ختمیږي نه ختمیږي نه ختمیږي وجیب آفرین شاه آفرین شاه چې په خپله خاوره په خپل باجوړ د سر ورکه زتا تفت ولاسی لازن السلام کو زنداباد زما سلیم خان زنداباد زما باجوړ زنداباد که زما داسې دوه نور بچونو به ما په دې خاوره قربان کړي بچې آفرین شا بچے آفرین شا بچے آفرین شا بچے